Bismillahirrahmanirrahim. Students, none longer the current electricity Salorum chapter, Salorum lecture, or last lecture that in about problem questions, problem solve ko. Rozum sara next lecture the internal resistance. Internal resistance namak is a power discuss koma. Gura power dissipation mang satawai. په یو سرکټ کې موږ وایو power output ټیک شو یا موږ وایو power consumed یا موږ وایو power dissipated دا ټول موږ ته دغه یو خبره کوي د انرژي dissipated پر سکند لکه فار ایگزامپل دا یو ريزिस्टर دی د په یو سکند کې څومره انرژي یوز کی used energy is equal to 100 جول نو موږ څه وایو 100 جول د په یو سکند کې وخوړه نو موږ وایو دا 100 واټ پاور دی ٹھیک شو نو که فرض کا زموږ سره 100 واټ دی د دې مطلب دی د 100 جول انرژي په یو سکند کې خوري که د یو شي 1000 واټ پاور دی نو د 1000 جول انرژي په یو سکند کې خوري and so on. The energy dissipated per second in an electrical device is called maximum power consumed power consumed یا power dissipated. The power general formula the work done divided by time. Electric potential وی V is equal to W by Q که دا Q د دې خوا راواړو نو W به د څه برابر شي د Q وي دا راوالي د ده په ځای باندې پټ کړئ نو د ورک په ځای باندې موږ څه ولګو Q into V ولګو ټیک شو اوس دا Q by T چې کوم دی دا د کرنټ برابر دی نو دا زما سره د پاور یو ایکویشن شو د دې V په ځای که زه IR ولګوم نو پاور is equal to I square R دا زما سره بل ایکویشن شو او که فرض کا زه د کرنٹ په ځای باندې V by R ولګوم دا به جوړ شي V سکویر by R سکویر دواړه کینسل نو دا شو یو او دا د 2 او دا د 3 دا زموږ سره د پاور 3 ایکویشن شو اوس ګوره فار سنگل ډیوایس که یو سنگل ډیوایس ته تاسو وایي په دې پکې کې څومره پاور لاس کیږي ته دا ایکویشن یوز کا دا ایکویشن یوز کا دا ایکویشن یوز کا بالکل ته به سیم ریزلټ ورکړي For a single device, equation 2, 3, 4 gives same result. خو for series combination خو چې کله combination series شو نو موږ وایو چې په series combination کې current same دی کله چې combination series نو موږ به دا equation استعمالو او که کله د parallel combination خبره رااله نو په هغې کې voltage same وي د هغې لپاره به موږ دا equation استعمالو ښه for series combination equation 3 for parallel combination equation 4 equation for maximum power loss زموږ سره هغه equation راځي power is equal to E square R divided by R minus R plus 4R راځي into small r بیا موږ د maximum power loss لپاره R د R برابر واخلو نو دا equation زموږ سره د شي چې E square R divided by R minus R جدا خو به کینسل شي 0 plus 4R یو د دې سره کینسل شي دا به راشي E square by 4R په دې کې چې دې کې تاسو exemption کړی ګور د دې دا مطلب دی که فرض کړه دا external resistance دی دا یو بیټري ده او په بیټري کې internal resistance دی دا internal resistance دومره غټ شو چې external ته ورسید نو 50% بجلی به دی خوري او 50% بجلی به دی خوري نو په یو سرکټ کې maximum power loss فارموله دا ده خو maximum power loss 50% کېدی شي د دې نه که سیوا کېدو سرکټ شټ ډاون کیږي ٹھیک شو energy dissipated دغه چې دا پاور ډیسیپیټډ اوس انرژي پاور د څه برابري ورک بای ټایم نو ورک به څه شي پاور انټو ټایم نو د دې ورک په ځای موږ انرژي ولیکو نو دا زموږ سره شو انرژي برابر شو د پاور انټو ټایم اوس د پاور په ځای آی وی فارموله ولګوه چې دا بل ایکویشن جوړ شو د وی په ځای باندې آی آر ولګوه ټیک شو د وی په ځای باندې څه ولګوه آی آر اگر زه به د وی په ځای باندې ولګوم آی آر آی به د آی سره ضرب وکړي آی سکویر انټو آر ټي دا زموږ سره بل فارموله شو دا زموږ سره بل فارموله شو دی ایکویشنز ته تاسو ویلی شي جاولز لا دې ته ویلی شي جاولز لا انرژي برابري پاور انټو ټایم انرژي برابري آی وی ټي انرژي برابري آی سکویر آر ټي اقا غزړه خبره ده دې کې کرنٹ دی نو دا به سیریز له استعمالې به دې کې وولټیج دی نو دا به پیرلل استعمالې او د سنگل ډیوایس لپاره دا ټول صحیح کار کوي ټیک شو په کمبینیشنز کې بیا مختلف خبرې راشي په دې باندې به موږ کوېسچنز کوو ښه که فرض کړئ ماته وایي لکه زه وایم چې لکه سیمپل کوېسچن دی
پاور اف ا بلب څومره دی 60 واټ څومره ټایم لګیدل یوې غنټې لا څومره انرژي وخوړه نو لیکه پاور انټو ټایم 60 ملټیپلایډ بای غنټه سکندونو ته کنورټ کړي څه تراغلي د پیام سره دی اوس راشي زموږ سره انټرنل ریزिस्टنس لا دا زموږ سره ایکسټرنل ریزिस्टنس دی دا زموږ سره بیټری دا ای ایم اف سورس ته موږ وایو د دې پلس ان سره به د شانتي وړو کې ریزिस्टنس جوړ کړي او په ډاټډ لاین کې به بند کړي نو کله په دې ډاټډ لاین کې بنو او په کوېسچن کې د ویلیو ګیون و چې 0.01 اوم سمثینګ نو بیا به د کیلکولیشن کې انکلود کې او کله په کې فرض ک نو ګیون دا په کې د سره نو نو بس بیا خو ډایرکټ کرنٹ معلوم کوی ای بای ار خو په دې کیس کې د چې څومره ای ایم اف ورکړي نو هغه په د کې لاس کیږي او هغه په د کې لاس کیږي نو ای ایم اف چې څومره مطلب دا بیټری چې څومره بجلی وباسي نو دا په وړو کې ریزिस्टنس کو دا په کیپټل کې ایکوالي لاس کې ایکوالي یا بس ډیفرنٹ ایکوالي هو ضروری نه ده د وی په ځای مې ولګو آی آر او د کیپټل آر په ځای مې ولګو وی از ایکوال ټو آی آر آی او آی کامن وباسي نو دا وړو هغه سرکټ چې پکې انټرنل ریزिस्टنس انکلود ده د وولټیج فارمولا نارملی دای از ایکوال ټو آی آر خو دې په کې ته سمال آر انکلود کې آی به دې فارواړه دا براشي r plus r او که فرض کړه کیپټل r مې دی فارواړو this is the equation for internal resistance ٹھیک شو internal resistance هم سره دا equation ده په دې باندې به موږ وړو موږ questions کوو اوس internal resistance څه ته ویل شي the resistance offered by a cell to the flow of current دا internal resistance دا د cell offer کوي د current flow ته مطلب EMF ټوټل د 12 وولټ دا چې کله د دې ځینې وزي نو دې ته لږه بجلی وخوري چې د دې ټرمینلز ته کم را رسي نو دا څه لګبګ 11.9 وولټ سمثینګ نو دا 0.1 وولټ چې کم دی دا دوه وخوړه دغه ته موږ انټرنل ریزिस्टنس وایو the resistance offered by the cell چې کوم resistance offer کوي to the flow of current the internal resistance of a fresh cell is very low the fresh cell internal resistance ډیر کم and U cell is high لکه مثال در کوم چې تاسو یو پی ایس نه نوې بیټری والے جو 2-3 غنټې کار کوي او چې په منځ کې کالو شي جو بیا 2 غنټې 1 غنټه کار نه کوي نو اصلیت کې دا بیټری زړه شي انټرنل ریزिस्टنس یې سیوا دی انټرنل ریزिस्टنس په څه باندې ډیپند کوي ډیسټنس بټوین د پلیټس باندې ډیسټنس انکریزز and resistance increases nature of electrolyte باندې ډیپند کوي concentration of electrolyte increases the resistance increases resistance به سیوا کیږي nature of electrode د کوم شي نه جوړ دی area of the plate increases the internal resistance decreases دا وکمي دا خدای فارموله شو ٹھیک شو مخکې راشي electromotive force او potential difference باندې موږ already discussion کړو د لکه به خیر زه بیا راشم بلکې دا به ډیسکس کوزا electromotive force ته وایي the force which converts non-electrical energy into electrical energy electromotive force یو داسې طاقت دی چې د نان electrical ته کنورټ کوي this is the source which supply voltage to the whole circuit دا هغه سورس ته کوم چې روغ سرکټ نه بجلی ورکوي جنریټر ای ایم اف سورس ته میکانیکل انرژي الیکټریکل ته کنورټ کوي دغه فارموله ده سولر سیل یو سورس ته لایټ انرژي الیکټریکل ته کنورټ کوي ترموکپل یو سورس ته هیټ انرژي الیکټریکل ته کنورټ کوي نو دا شیزونه بجلی جوړي this is called EMF source potential difference ته وایي the phenomena in which the electrical energy is converted into non-electrical energy it is the effect ګورې وړو دا شو resistance لکه زه به دې کار وکړم د دې resistance په ځای به زه بلب جوړ کړم ٹھیک شو دا بلب د یا لیمپ ته هم ویلی شي کومه بیټري چې تا لګولې ده دا ای ایم اف سورس دی بده کې دنه تیزاب دی د ریاکشن کې دی تعالی بجلی جوړای دا ای ایم اف ته سورس ته سپلای کوي دیزه پوری بجلی رااله او کم یو شیز د دنه پوری وستا دلته رااله 12 وولټ بجلی چې د سیټ لاله 8 وولټ و دا 4 وولټ بجلی څه شو دا لایټ انرژي ته کنورټ شو د پوتنشل ډیفرنس الیکټریکل لایټ ته کنورټ کړه نو ای ایم اف یې جوړای او پوتنشل ډیفرنس یې خوري एग्जांपल ته وګورئ الیکټریک موټر چې چل کوي الیکټریکل انرژي میکانیکل ته کنورټ کوي دا سوک کوي پوتنشل ډیفرنس یې کوي الیکټریک بلب څه شي د الیکټریکل انرژي لایټ انرژي ته کنورټ کوي دا چا کنورټ کو پوتنشل ډیفرنس الیکټریک هیټر چې کوم د الیکټریکل انرژي هیټ انرژي ته کنورټ کړه
نو ای ام اف چې کوم دی دا سورس دی او پوتنشل ډیفرنس افیکټ دی. ټرمینل پوتنشل ډیفرنس ته وایي. ګوره ټرمینل پوتنشل ډیفرنس دی ته وایي. ما دې ځای کې ما دا خبره وکړه. ګوره په دې ځای کې ولټیج څومره دی؟ 12 ولټ. د ده د ټرمینلز ته څومره راورسېده؟ زه وایم 11 ولټ راورسېده. دا 1 ولټ دی ريزسټنس وخوړه. د دې ريزسټنس په ټرمینل چې کومه بجلی راشي دیٹ از کالد ټرمینل پوتنشل ډیفرنس. The terminal potential difference of a cell is the potential difference between the electrodes of a cell. دا د سل د electrodes په منځ کې ګوره دیزی ته او دیزی ته چې راورسېد دا په اصلیت کې د پازیټیو او د اصلیت کې د نیګیټیو electrode په منځ کې ده. ټیک شو؟ لا د resistance نه پاس شوي نه ده. Between the electrodes of a cell when the cell is delivering current چې کله current وباسي it is basically potential difference at the ends of resistance. وای دا د resistance په end باندې potential difference دی. ما هغه equation ولیکو کوم چې ما وی دا resistance دی او دا بیټری دا internal resistance دی دا R دی دا EMF دی چې دې کومه بجلی ورکوي په دې دواړو کې لاس کېږي. نو ما ولیکله د دې equation. ښه اوس مې چې وکړه د په ځای مې ولیکو چې دا د دې resistance دی نو دته ما ووی چې terminal voltage او دا چې دی خوا راواړی نو ټرمینل ولټیج از ایکوال ټو ای ماینس آی آر بشي. نو دا د ټرمینل ولټیج فارموله ده. ټیک شو؟ اوس راشئ سپیشل کیسز دي. ای ایم اف په کله غټي د ټرمینل پوتنشل ډیفرنس لا وین ا سنگل سورس ان ا ريزسټر از کنیکټډ. سنگل سورس ته سنگل ريزسټر کنیکټ شوی دی. نو دا چې کوم ای ایم اف ته او دغه چې کوم پوتنشل ډیفرنس دی نو ما وی کنه چې دا به 12 ولټ او دله به څومره راشي فرض کا 11 ولټ. نو په دې کیس کې به ای ایم اف غټي او ټرمینل پوتنشل ډیفرنس به وړوکی. د سرکټ از کلوز. د کلوز مطلب دی آن ښه ورته کې دا کلوز چې کوم دی کنه کلوز سرکټ دا آن ته ویل شي او اوپن سرکټ چې کوم دی دا آف ته ویل شي. دا د څه چلی ګوره د بجلی تارونه دی دا ګیټ دی کنه. نو کده اوپن دی نو مطلب آف دی او کده تا کلوز کو نو دې د سکو آن دی. ٹھیک شو؟ کله چې یو سرکټ آف وي when the circuit is open then the terminal potential difference is equal to که سرکټ اوپن وي د کرنٹ په ځای به څه ته ولګي 0 نو ای ایم اف په برابر دی د ټرمینل پوتنشل ډیفرنس. ای ایم اف په غټ کلی چې سرکټ آنی خو سنگل سورس وي ایکوال به کلی چې سرکټ آف وي. او دریم نمبر کیس ته when two sources are connected such that E1 is greater than A2 که دوه سورسز کنیکټ چې یو غټ یو کچي او سرکټ کلوزي آنی دن په لارج سورس کې به ای ایم اف غټي د ټرمینل پوتنشل ډیفرنس ده او په وړو کې سورس کې به ای ایم اف وړو کې او ټرمینل پوتنشل ډیفرنس به غټي. دا خبره پکې ناشنا ده چې 12 وولټ بجلی مې ولګوله په سرکټ کې 14 وولټ بجلی څنګه پیدا شوه. نو په دغه کیس کې ای ایم اف 12 وولټ او ټرمینل پوتنشل ډیفرنس 14 وولټ. نو دا کیس راغی. څنګه راغی؟ نو دا شرط دی چې two sources are connected. په دې باندې تاسو د بوک کې एग्जांपल دی ګورئ ښه. یو ريزिस्टर د اټوم دا ای ایم اف ته د کې دا انټرنل ريزिस्टنس دی او دا ای ایم اف ته په د کې دا دی دا ته موږ وی E1 24 وولټ او دا دی شو R1 او دا دی شو E2 او دا دی شو R2 نو R2 او دا دی شو A2. find the terminal potential difference of each cell. کوېسچن دا دی. نو دا په سیریز کې دی. په سیریز کې موږ ريزिस्टर یې ډایرکټ پلس کو نو څه راغی 9 اوم. د دې بیټری پلس د دې بیټری په پلس لګیدل او د ماینس د په ماینس لګیدل دا دوه بیټان یو بل ته اپوزیټ دي پلس په پلس ته ماینس په ماینس دا به څه چل کوي دا به یو بل نه سبټریکټ کوي 24 ماینس 6 دنه بس راشي 18 وولټ. نو دا د راغی 18 وولټ. دا شو په سرکټ کې به کرنٹ څومره ای بای آر نو ټوټل ای ایم اف ته 18 او ټوټل ريزिस्टنس ته دا نو په سرکټ کې راغی 2 امپیر کرنٹ. اوس ګورئ ښه زور همیشه د زوروري بیټری چلیږي دا خبره یاد ساتئ. نو که زه د ده لپاره ټرمینل پوتنشل ډیفرنس معلوموم نو E1 24 ده کرنٹ څومره دی 2 دی او R1 څومره دی 0.1 ضرب بوله ورکړه نو د دې غټې بیټری ای ایم اف ته 24 وولټ او ټرمینل پوتنشل ډیفرنس یې دی 23.8 جو شور خبره ده چې ټرمینل پوتنشل ډیفرنس د ای ایم اف نه وړو کې راغی. خو په دې وړې بیټری کې وسی چلی دا ای ایم اف ته 6 وولټ انټرنل ريزिस्टنس دی 0.9 او ما تاسو ته وی د غټي بیټری زور چلیږي نو د دې وړې د زور اپوزیټ ته خو کمزور دی نو په دې کې وته کرنٹ واخلې د 2 په ځای باندې -2 ماینس او ماینس به پلس شي
نو ټرمینل پوټنشل ډیفرنس څومره راغی 7.8 وولټ ای ایم اف څومره 6 وولټ ټرمینل پوټنشل ډیفرنس څومره راغی 6.8 وولټ نو ټرمینل پوټنشل ډیفرنس از ګریټر دین ای ایم اف دا کله پاسیبل ده چې په سرکټ کې به دوه بیټریانې ټیک شو یوه به غټی او بله به کچی نو دا غټه به بجلی وباسي او په ده باندې 6 وولټ بیټري ده او 7.8 په پوټنشل راغی 6 وولټ ده او 7.8 په پوټنشل راغی نو دا بجلی به دا بیټري به د بجلی وښکو په ځای باندې چارجینګ شروع کړي مثال یې د یو پی ایس دی یو پی ایس کې خپله بجلی ده بیټري 12 وولټ ده د واپډۍ بجلی 220 ده چې واپډۍ بجلی نه یو پی ایس ته له ټول کور چلی خو چې کله د واپډۍ بجلی راشي که نه نو دا یو پی ایس د بجلی وښکو په ځای باندې بجلی ابزاربشن شروع کړي چارجینګ سټارټ کړي ولې چې د واپډۍ ای ایم اف په ډېر زیات زورور دی ټیک شو دا زموږ سره د دې سرکټ خبرې وي په دې کې یو خبره یاد وساتئ ما په دې سیریز او په پیرلل کمبینیشن کې ډسکشن کړو دا خبره یاد وساتئ که تاسو یو بیټري واخلئ دا بیټري دی دا بیټري څومره ده 12 وولټ او چې زه یې ولګوم فرض که یو پی ایس ته دا یوه ورځ کار کوي نو که تا داسې په سرکټ کې دوه بیټریانې ولګولې که نه یا درې دا دې په سیریز کې ولګولې نو سی چل به وشي ای ایم اف به شي 12 پلس 12 پلس 12 از ایکوال ټو 36 وولټ او څو ورځې به کار کوي صرف یوه ورځ به کار کوي نو په سیریز کې د بیټریانو پاورز جمع کیږي که دې په پیرلل کې ولګو یوه بیټري بله بیټري او بله بیټري ټیک شو دا دې په پیرلل کې ولګول نو اوس پسې چلی ای ایم اف به اقا 12 وولټي خو بیټري به د 3 ورځې کار کوي دا خبره یاد وساتئ چې پیرلل کمبینیشن چې د لایف سیوا کیږي چې سیریز کمبینیشن چې د بیټري پاور ایډ کیږي ښه دا خبره یاد ساتئ نو دې چپټر کې دا نور شیزونه نه دین کوو ان شاء الله موږ به د نومریکل سال کوو په نیکسټ لیکچر کې